السلام علیکم دوستانو شری لایف سرګه پر سرګرالو دا مې منګل ما کابر جوړ شو د سمانه باز ویم او چې کوم پات شبه او نعمت ته او د ریاض د ولید محترم او د نریم ما دی او د شکری ما دی ورون او چې کوم د سلیم ما دی ورون لما ورو جنازې ټیم لاس بجې مو قرار شو باز کابر ونانو تیار کوخته دی اباد ویدان ساتي د اس ونان چې دی لګې وي د قبرونو د ریته راسي او مسافر هم راسي خو بہرحال چې کوم موجود وي مسافر هم خدای دې خوشحاله ساتي چې راغلي و دلته قبر کې خپل عیسی واخسته او بس دا قبر تیار شو دوستانو تاسو ته هر مسلمان ته د مغفرت دعا کوي ځکه چې دا د دوام محتاج دي او بس دوام اوس امین امین دین امیر صاحب دوام وکړه بعد مو ما قبر مې تیار شو او لاس بجې دې جنازه ده او بس جنازه کې چې څوک شرکت کوي نو لاس بجې جنازه ده مو مامې علما ورو ده نریم ما دې او نسیم مرحوم سمان او بس بامه ده او بس دا قبر هم تیار شو او دوستانو چې کوم هغه کې پدې کې یار و هغه اختر بوډر راشي خو چې څوک لاړ دي ایا غورات لنه نشته نو بس دا دا ورته کول چې ته هغه دنیا ورته جنایات دی باغی کنه و باغی چاو گره او پروردگار دې دا ټول باقی کای موږ خور دا کا خور دا ټول د خدای او بشکی کوم مګوان مو دې روان مو غار یو مې مسلمان ته مخرات او کی او بس موږ به بس اوس په جنازه ته هم څوک بس دا چې کوم د لړ بجې جنازه منتخب ده کوم دوستان شرکت کانو کړل کلان مقبره ته در عدل شه سوک سه پاس کې جو سره ګوډي کور سکینه او ورکه نه ورسه ته سي او بس دعا ورته کې دوستانو بس دا چې کوم د نعمت او د ریال د ولید محترم یوګه قبر تیار شو او بس ته دې او ته صبر میر کیو الله دې دعا او باقي مامي او دا چې کوم نه د مقبره ده او بس پدې کې چې کوم نو مر ولا کون نو کوز ډېر خالق جنازه ته هم غاتو پدې نه تو خاتو چې زاده ټول محفرات وکي او رب العالمین ته بشکنه ولا ذات او به شک ته بشکنه ولا وخته نور د خار او ولی پروردگار بعد نه ویل چې انسان چې کوم ده هغه غلطه او پدلا ده وخته در من اني کې کورونه کې بس والسلام چې چې تلر بر پښتانه مده ټول خپل عزیز او کا بوتا دواګانو کې خو مخای اساته ویل چې دای وانه وارس په موږ هم راتلنه نه راتلنه نه پاره پہلے تیار ادا چې موږ د دفتر احمدونه ټیکی پروردگار ټول ته توفیق او مرګي هم موږ باندې کې ګوننګار د دفتر او بشکی وخت ته تاسو بشکی الله دې نور خیر کوي او سلام چې ته لر بر پښتون خوشاله او باد او سلام.